چیلنج کا اما ملگرو تبھی جواب قبول چیلنج قبول زوام چیلنج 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 قبول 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 ہوورے سرب دمین زنو باسے تاپ تلقات سلاساو پا مسال الجوربین چیلنج کرو دک کبئی دا اسنا چے کلی ملتانی تی باندے تا اقرار کرو تا اقرار وکړه چې او زدا تاسو خپل لري او کته اقرار نه کړي کدا سه بیا یې را استاد تیختی اصول دي قات سلاسا دین بتخت نه دا تر بدعتانو په شان وام غوا بالاله او نور په ذل زو وختونه نه ځای کوم چیلنج دې قبول دې کسان را لېګا السيف السلفيه على اعلاق الديوبنديه اول بعد داس خبره کې چې مونگا منکرین حدیث نیو ولی زمونگا دا خضر آیات سر ایس تعلق نشتے خضر آیات پنجابے مونگ دا خپل تنظیم نے جکم نے بھی سلے دے لکہ سرنگ جتا ہوئی چی ملتانی زمونگ نہ لے باقی دبا دیس پہ میڈیا بن اعلان کے چی کل تا دا اعلان وکو میں بالکل کم چتا تا ما دویم مسئلہ ویلے دا ما تا مخ کی ویلو خود تو رجی راغستے رجی خراب کرے ما بخل گرمیم خراب کرے او دانگی بچوم تنگلے را تنگلے او کدیش درسم تنگلے زین دکار نہ کئی اول کی بھی تا ماو گورا تا تا ما ویلو چو اصل مسئلہ دا ما استا پا حجتیت دا حدیث کی روان دا او ما تا تویلو چو تا منکرین حدیثی زکتو دا خضرایات تایید کئی او خضرایات چو کم دین دا ملتانی تایید کئی او دارنگی تو راغم موائید چیز کم موائید دا شے موائید دا غشیز بھی دید وجنا تم منکرین حدیث دا الزام پتا بند نرے بلکہ نفس الامری خبر دا چکل تا خضرایات د خپل تنظیم نویستو تا اعلان وکو نو بس صحیح شو مون مسرین تخیل نه یو یو مناظره نه زبستا سره سلون مناظره باندې وکم مناظره زم پند ده لازم غ خوراک ته الحمدلله ان شاء الله تبه وای نه بیا او یو چیلنج نره تو درې درې چیلنج ورکه زم تا ته هربون چیلنج جون دي او زم تا ته تر مرګ بور چیلنج ان شاء الله تر زم تا ته په یخ او په دین او دارنګ په ولاړو په ناستا او په ملاس په ټول اوقات کې کم دي چیلنج دي ولیکن اصل مسئله تر ازا دا موقوف نه ری دا بنیاد ده تو چې د حدیث نه منکر ته حدیث نه منې ته ما ته طلاق سراسو کی سپیش کے یہ سب مات نے شپیش کے بارے او کمزور رہے تنوں برا لے اگے تم تا حدیث ہوئے تو خبر حدیث چکن مانے نا تو لہذا زماتا تبیام درخواست ہے اعلانوں کا چ خضرایات زمون نہ رہے چ کل تا دا اعلان وکو نو سوی شمون سسرا طلاق سراسا سکے ہر پولی دین تے بمزو جو رابو تے بمزو نانگی تراو تے بمزو بلکہ استا پر اخلاق مستاسر مناظرہ کچھ سارے خراب اخلاق دی اور ڈیر بدی ردی وے دا کہ مولا خدا سی پان نہ کم دستار اخلاق سی کم دی کنا بدیر سر مناظرہ کم بلکہ استا پر مرغوز استا پر ثوابی دے سر مناظرہ کما تو غرافات تے دینی مسائل وے بالکل استاسر جکن پر اخلاق دی مناظرہ کما لیکن اول اعلان وکا خضرایات زمون نہ رہے توحید غٹی دعوی کمی دا خلاک بلخوا دا وقت بوتانو تسجدی کمی دا خلاک اللہ تب پاکو مستر کو گوری پا محشر کی الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین زمونگا مسئلہ روانہ دا منکرین حدیث سرا ان آغا خلق و چغا محمد علیہ الصلوۃ والسلام دا حدیث نے انکار کی بعض خلق خو سراتن انکار کی او بعض خلق خو زمنن انکار کی خو انشاءاللہ طول را گیر شوی دی او دا طول نو پیو دی بعد انشاءاللہ ساوزی و عوابتی وزی انشاءاللہ تعالی خبر دا سی روانہ دا دی سوائی بوی تا سو تختی دی من تختی دلی نیو اصل مسئلہ زمان وستا چی غم وقوبن علی دی اصل مسئلہ اغا زمون روانہ دا پا مسئلہ دا حجتیت دا حدیث کے ما تا تاولو میلیو چی گورا ملتانی چی کم کتاب لکلے رہے قرآن مقدس اور بخاری محدث تاسو پاغی بس روانی نو تاوی چی نا ملتانی من خپل دان نیستل رہے نو ما تا تاوی چی یوگن خطاویس تو ولیکن دویم چطور خضرایات تائید کے زکا داغا کلپونا سر پیج نشائی کی گی سر مدرسی استاذ و اغتا علامہ ویلے رے علامہ دا داغا تائید کول دی و داغا تسکیہ کول دی نو تاسو دا خضرایات تسکیہ کوئی و داغا تائید کوئی او خضرایات چکم دی دا ملتانی تائید کے او دارنگی داغا دا کتاب چکمی خبری دی او کم بکواسات پا خپل کتاب کلی کلی دی او کم دروغی پا خپل کتاب کلی کلی دی او کم تلبیسات و نو تاسو داغا پیش کوئی نو تاسو داغی تائید کوئی اول با دس خبر کے چھ مونگا منکرین حدیث نیو ولی زمونگا دا خضرایات سر ایس تعلق نشتے خضرایات پنجابے
مونږ د خپل تنظیم نه جکم نه وستره ده لکه سرنګه جتا وی چې ملتانی زمونږ نه نه ده باقاعده به دیس په میډیا باندې اعلان کړي چې کله تا دا اعلان وکړو بالکل کم چتا ته ما دویم مسئلہ ویل دا ما ته مخ کی ویلو خطور جی راغستې روجی خراب کړي ما بخل گرمیم خراب کړي ودانګي بچوم تنگل را تنگړی او کې دې شه درسوم تنگړی زین دي کار نه کوي اول کی ته ما وګړه ته ما ویلو چې اصل مسئلہ د مستف حجتیت د حدیث کې روان ده او ما ته ویلو چې ته منکرین حدیثی زکات ته خضرایات تایید کوي او خضرایات چې کم دین د ملتانی تایید کوي او ترنګ ته راغم وای چې زکه موعید د شه موعید دا غشیز وی د دې وجنا تمنکرین حدیث دا الزام پتا بند نرے بلکہ دا نفس الامری خبر دا چکل تا خزرایات د خپل تنظیم نوستو او تا اعلانو کو نو بس صحیح شو مونږ مسرین تخیل نه یو یو مناظره نه زب اساس رسلون مناظره باندې وکم مناظره زم پند دا زم غ خوراک ته الحمدللہ ان شاء الله تبه وای نه بیا او یو چیلنج نرے تو درې درې چیلنج جوړ کې زم تا ته هربونه چیلنج جوړ دی او زم تا ته تر مرګ بوره چیلنج ان شاء الله تر زم تا ته په یخو په دین او دارنګ په ولاړو پناستا او په ملاسو په ټولو وخت کې کم دی چیلنج دی ولیکن اصل مسئلے ترازا دا موقوف نہ رہی دا بنیاد دے تو چی دا حدیث نہ منکر تا حدیث نہ منے تو بعد ماتا طلاق سراسو کی سب پیش کے یہ سب ماتا نشی پیش کرے او کمزور رہے تو برا لو اگے تم تا حدیث ہوئے تو خبر حدیث سے کرنے منے نا تو لہٰذا زماتا تبیام درخواست ہے اعلانوں کا چی خزرایات زمون نہ رہے چی کر تا دا اعلان وکو نو سویش مونږ تاسو سره طلاق سراسه سکه رب الدین ته بمزو جرابو ته بمزو نانګي تراو ته بمزو بلکې استا پر اخلاق مستاسره سره مناظره کوم سره خراب اخلاق دي او ډیره بدی ردی وي داګه مولا خدا سی پانه کم دستار اخلاق سی کم دي کنه بدی ر سره مناظره کوم بلکې استا پر مرغوز او استا پر ثوابی ر سره مناظره کوم تو غرافات ته دینی مسائل به بالکل استا سره جگنه پر اخلاق دي مناظره کوم ولیکن اول اعلان وکا خزرایات زمون نه ده لاسی هوایا چې کله تاوی نو بس راځه بدی مسئله بر ان شاء الله باس کو او تیخت خستا صفت ان شاء اللہ تعالیٰ دا صفت خلا منگ تو نہ دے رہا کرے منگ خلا الحمد للہ پترتن شجاعت و بادری خو دے رہا ستا شان خلق ان شاء اللہ تعالیٰ نو بس و ستا نردی جواب چکم دے واڑا سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.